دغه نه بعد بیا دلته موږ سره درانه درانه علما ناشتي او ملګری ناشتي، نو دې ټولو په اجازه سره زه یو څو خبرې به وکم. د الله سبحانه وتعالی پیژندل، معرفت الله، په دې موضوع کې دوه خبرې ډېرې اهمې دي. یوه اولنۍ خبره، او دا زما ذهن ته په هغه ټیم کې راغله چې کله شیخ صاحب تاسو وایي چې معرفت الله د الله مبارکې به خبرې کوو، نو دوه خبرې زما ذهن ته راغلي، او دا زما تجربه ده. مخکې ما یو پیر بیان کړی او په دې باندې دغه زموږ رب دی، په دې عنوان باندې زما یو محاضره وه. هغه ټیم کې دا دوه خبرې زما زړه ته راغلې وې، بیا هم زما زړه ته راغلې، او هغه دې ملګرو ته او دې کتونکو ته ټولو ته یې بیانوم. دوه خبرې د الله مبارکې چې خبرې کوي نو دوه خبرې زړه ته راځي. یوه په دې موضوع کې ډېر خوند پروت دی. اولنۍ خبره دا په دې موضوع کې ډېر زیات خوند دی، او خوند پکې په دې دی چې د مخلوق په باره کې خبرې نه دي، خالق په باره کې خبرې دي. او څومره چې ستا د چا سره محبت وي، نو دومره چې ته د هغه په باره کې اورې او خبرې کوې، نو هغه به دله خوند درکوي. زموږ د خپل رب سره محبت دی، او هر مؤمن محبت دی. د دې رب په باره کې چې څومره م اورو، نو زموږ هغه محبت د هغه سره ډېریږي، او په دې خبرو کې یو خوند پروت وي. انسان وایي چې په مخه مې د الله په باره کې اورېدی، ځکه د دې مؤمنانو چې کوم د ایمان په اوچتو درجو کې وجه څه ده چې دوی د قرآن سره ناشنا جوړوي، هغه دا ده چې دوی چې دا خبرې اوري، نو په زړه کې، په دماغو کې، په هر دغه کې دا خبره ده چې دا خبرې د هغه رب دي چې هغه زموږ خالق ته زموږ معبود دی. نو په دې موضوع کې خوند ډېر پروت دی. کله ناکله پکې سړی ننوځي، نو سم پکې ننوځي، نو چې ننوتې بیا پکې دا دویمه خبره راځي، کومه چې ما تاسو ته وایي چې دوه خبرې اهمې دي. او دویمه هغه یره، زړه ته په الله باندې قسم خورم چې اوس هم دې ټیم کې یو ناشنا په انسان باندې یو قسمه یره راځي چې کله د الله په باره کې خبرې کوي، په دې یریږي انسان چې داسې نه چېرته څه کمی زیاته ونه کمه، او چېرته داسې څه ونه وایم چې هغه د الله د شان سره نه ښایي، یا داسې څه ونه وایم چې د هغې نسبت الله ته نه شي کېدی.